شوره دي مخكي بدي اندياكي اندوان ديو سكسان دي غيره لجدليو كبري جوړ كره مصنوعي كبر او بي پاغي كه لرغو يو خسته دغه جوړ كره او بي ول دروازيم لګولي دي او پاغي كه ځان سره لټونيم لګولي د ساده خستل لپاره اسبابم برابر کړي او د بجلی د بوډونه مغي كه لګولي دي چیر مون ګورو پدي قبر كه عذاب څنګه دي نو اول خدوم رب عقل دي چې دا عذاب الله رب العالمين مولو مړو ته ورکي چې کم هغه خلک چې هغه بيدینه فاسقانی کافر الله رب العالمين غيله ورکي خو زبرال دي دغه تجربه کوله نو قانون دا زمون دین د تجربه دین نه دی د ایمان دین دی چې ایمان به پیل لري خو چې کله شپه پیراله پاغ ذکر الله رب العالمين اوریز راوستله داسې اوریز راوست چې خطي زباران پاغ ذکر شروع شي دا خوره ده اغیل له وبور در نکی دنه لاندې وبور شروع شي چې وبور شروع شي دل دکې دیوانی او دغه ورو لګی چې داسې چلو شولو هغه درې سوچې بوټونو موټونو اوچت کی چې را داسې چلو شولو کری اغه دینه مخ کی غړې دل پکیا چې را پدې دې کې عذاب چاره اوستې دې الله رب العالمین هغه عذاب نو خو چې زه در ولما تبه ژوندې په اومده ذکی وي الله رب العالمین باندې پدې عذاب کې گیر کیو الله رب العالمین وسلم دسه وکړل په عذاب کې گیر کړلو بیرستو اسپتال ته وړي دي هلته کې ول ډراپونه وغیره کې جوړې دي نو الله رب العالمین په هغه زندګۍ کې رونیول چې ګوره د نبی صلی الله علیه وسلم په خبرو باندې به تجربه نه کیا